ګری د ثوابای نراله دیو ته ضرورت ډیر سخه او زمام د عمر وسنه کې زبسه ال د تل په کار خو مال او جزت له خو نه لګ ډیره له تکلیف وکونی سلامونه احترامات قدرمندو امتیاز کمره ما قدرمندو شوی اډکی یو مور بی بی چې مریضه ده ایمرجنسی کې ورته ای بی نیگیټیو وینه په کار ده دوه بی غوینه ورته مونږه ورکړه خو د دې مریض کنډیشن داسې دی چې د دوو بیګو ورته نور ضرورت دی دې دپاره مونږ سحر اپیل کړی دی که د چا ای بی نیگیټیو وینئ نو ایمرجنسی ده رابطه وکړئ دې سلسله کې د باجوړ نه یو منګري رابطه وکړه چې زما ای بی نیگیټیو وینه ده اوس ماښام ټیم دی او د دې مریض ایمرجنسی ده نو رواني ګو ملګري را سره دی باجوړ ته ویډیو را سره وګورئ چې مخ کې څه کیږي قدرمندو باجوړ سیمه ده دلته راورسېدو د دې ملګري وختي مونږ سره رابطه کړې وه چې یاره زما ای بی نیگیټیو وینه ده ایمرجنسی وه میوې ایمرجنسی کې پراته وه یہ منظوری رالوینہ راکڑا نزیدہ خبر تاو سرا شریک کوما السلام علیکم منم بخزمان دے باجوڑی جنسی یا رنگ سرا زما تعلق دے وقتی فیس بک باندې دا سه پوسټ را لې چې ای بی نیگیټیو اشد ضرورت ته او دا لازم ده ما د مرګرو سره رابطه وکړه او هغه رااله زمونږ علاقې ته ظلم پول تراله نو ان شاء الله مونږ هغه یو ډراپ وینو ورکړم ان شاء الله به دې باندې سن کیږي زمونږ ځوانانو له نوجوانانو ته خاص کر دا په کار دي چې هغه وینه ورکړي د یو بل مدد وکړي او په وینه باندې اسم نه کیږي په هغه ورځ په دویمه ورځ په درېمه ورځ باندې بیرته ګورئ نو ان شاء الله زما ټولو ته دا خاص دی چې چېرته هم ضرورت وي او د چا هغه کوم ګروپ وي دا ملګري د ثوابۍ نه راله دیو ته ضرورت و ډیر سخ او زما هم دغه عمره وسنه کې زه پسې هلته تلی وی په کار خو مال او جزه تلی وی خو نه لکه دی راله تکلیف یې وکړو نو ان شاء الله اوسا د دې کار هم الله پاک وکړو شپه ده الله پاک دې دیو له دغې جزای خیر ورکړي چې د یو غریب مرسته کوي نو ان شاء الله ملګرو له دا په کار دي ځوانانو له چې د یو بل سره مدد وکړي وینه ورکړي او په وینه باندې اسم نه کیږي کوشش وکړو چې یو بل ته وینه ورکړو